نو زمونگا پریدی چی چرت تحصیل تلار شو تحصیلدار ور سر لاس باس ملو کی کنا نو چی راشی خزی تاوی چی وا خزی خلاچ چی سیب لاوی راغلا و دا سی پا کرسی کی را تا اوچات شا تحصیلدار ورطا چرت پاسی دلی پا کرسی کی را تا اوچات شا و لا سی کلاک راکر و غار وخکم و پا دیملیم و تپاولم و خزی نو بیاشنی چایم راوری اتا ورزی اپریده چه ده اخزی تا دا تحصیلدار سی پتو نده اتا ورزی تا پوشوی تحصیلدار چه پملت پولی نو گوریه چه خر خویه خو چه بارم مرشه و کنا دا تحصیلدار مطلب دایی یا چر تطانه تا ورشی مرزا سیب تا اللہ دیو ساد مرزا سیب دا چل کری دیو ورشی مرزا سیب سلام علیکم تاسو دی مال گمانده کم دیر دیر تیس مارخانان شتا کنا ڈبگرے تانے تے چنن نو زیادہ وقت کم تیس مارخانی لاسی ورزل مرزا سیب سلام تبی بد اوی سلام علیکم جی ذرا غن بد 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 کینو پا بینچی دس پی غندے کی نہیں آو اللہ او خپا نشی جی چرتا تانے دار لورشی او لاس ماس در کی یار خان دیر خسڑے آرام کینا شای ابن ادھم دا نواب لباس بدل کا ینا دا نزان دا محمد دا چمن گل کا شای ابن ادھم دا نواب لباس بدل کا ینا دا نزان دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارونا دا دنیا عشق اول کا کرپ عشق دا یو کی عاشقان پزان لکنا چی پا یو مین شی دنیا با پتا میں نہیں خدا قسم در تا خرم چی دا قرآن او دا حدیث او دا جناب محمد رسول اللہ دا عشق جذبہ کم از ما پز رکی دا او دا پاکستان دا کلک نوالا تر صدر او وزیر اعظم پورے ما تا بنی آدم مخکاری زبد سپی بچے آرے تکبیر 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 چپ کرو مولانا بجلیگر بیڑا تباس ہے بجلیگر شای بجلیگر چی سری نگر دا لغاری دیتی ہے دی صدارت نکوس کا دی بچ شای بیا چا شای بی اگا منگا دا دا غدا ہوئے اکو بکو سر سندکو غامی لارا پترا پکو اباسین چپی چپی ورطا ناس تا درخانه درخانه سر غوڑا ولی توتی ورطا تارل لی توتی پا اوبو ٹیٹ علی سرنگ دا بلائی دا اسمنی گولائی بیت شش دا بے نظیر دی وزیر ازمائی نا کزا کا او پا دی مالگو مندی سرک باندی براوانی پا ایمانی اسو بورتا ام گوری نو عزیزانو عرض می داو نا حسن داو چو مجنون وی چه اسچرا نامم تو مجنون کردئی عشق لیلا با دلم چون کردئی خدای ولی دی زلیوانے کرے ما او داد لیلا مینا دی زمازر کے ولی چولی دا نسے چلو شو غاتی فضل غیب آمد مرد غریب لا جرم غم ہاتو را کردم نصیب آواز ورطا دا اسمان نو شو چو مجنون غریبا دلیلا مینا می پتا پڑ کے زکا چولے او تمی پی مائن کرے زکائے زکائے چکار لیلا نیست نہیں کار مناست حسن لیلا عکس انوار مناست دا دلیلا کار ندے دا زما کار دے دلیلا پا مخ کی زما دا نور چمک مائی خیدے نئے مجنون تا پا ما مینی پا لیلا مینی مجنون سوئی گفت مجنون اک بکس گفت مجنون گرہما روی زمین ہر زمان بر من کو نندے یا فرین کدا در روی زمین دنیا ٹولا پا ما فرین آفرین وئی لیکن زا من نگویم آفرینے ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس اے اللہ زمان دی چاپ آفرین پروانشتا دینا پس دلیلا کنزل زمان آفرین دے خدایا
عزیزانو ار حسن چو گوری ار حسن نستا دماغ بچتا دی چرتا چی اللہ دا شے دی چی دمرا خیستا پیدا کرے دی چی دا پیدا کون کے بے دمرا خیستا دی پیدا کون کے وای اونا پا خدا مائنی ہے یا اونا پا رسول مائنی ہے عزیزانو خپا نشی پا یو سرے مرو پا قبر کی تی ملیکو تا پوسو کو من ربو کا اگر ہاں من ربو کا وی چپ شد سو رب رب کے یو قپ روٹائی بنی ہو گئے ما نتاسو مائن ٹول اور اس پا چشی ہے پا ٹیپر ہو یہی پا کچالان ہو یہی پا ٹماٹر ہو یہی ٹماٹر گران شو ٹیپر گران شو کچالان گران شو پلانے شے گران شو پا اس واورا پنسن دے پا دیم ٹیکسو لگے دو الحمدللہ یا اللہ نور زیاد کی امین کر کاپای دا لکانو دا پا دیم ٹیکسو لگے دو دوائیانی دکان دے دوائیانی پا بوتل بادے با دویم لیبل لگے دلی چھے سیل ٹیکس پانچ روپے سیل ٹیکس پانچ روپے اسی بوتلونا دا پینزو روپو بوتل راشی پاتیاو نبے روپے شو اسی نبے باندی دا پینزو روپو بوتل شو دا ٹاٹکی مزدوران پچاس سٹھ روپے ورز علی معشومی بیمار شی درے سو روپے دا ڈاکٹر فیس او دا درے سو ور تا دوائیو لکی چی دا بجلگر مولا دکان تراشی دا ویل کون اوران اس بدا چوکاڑی درے سو رانا ڈاکٹر واغستے زیم خوری دیر خکار دے تم ووٹ لیتا لیوی تم ووٹ لیتا لیوی سمکار دے کٹ کی مار استاست سنگے پا سرک بچنگ گڑے دے پا ڈیٹسن کی بچنگ گڑے دے پا لارے دو پاس با ڈول کی تچنگ گڑے دے دلتا یوزر الیکشن انو یل بے پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر وین کا نوی او پیشاوریو سنو کوئی کم نہیں ہے توڑا بے نظیر دینال صدر صاحب لغاری دینال توڑا کوئی کم نہیں ہے انہوں برا کہنا تسی ظلم کرسو اگر انہوں برا کہسو توڑا کم اس نہ لے جس نو توانے قومی اسمبلی دا ممبر بڑا کے تے اسمبلی جس نے بے نظیر نو ووٹ دے کے اس نو وزیر اعظم بڑا ہے ٹھیک ہے توڑا کوئی کم نہیں ہے بے نظیر نو برا کہنا تے صدر صاحب نو برا کہنا نا تیرا حق نہیں ہے اگر تو پکڑ سے تو تو قومی اسمبلی دے ممبر نو اتھو سی پکڑ سے میں جس نو ووٹ دے ہوں میں نے اپنی زندگی دو دفعہ ووٹ دیتے ہیں دو دفعہ جس نو میں نے ووٹ دیتے انہوں ایک کم دکی ہے داکارو کا وہی جیو بشی میں چا اس دن اپر تو گبا سمو پا دے سرک دے راک آگم پا خدا باورو چی دشپی بجلائے والا راواز تول چا ٹرانسفارمر کم زے کے ہو لگو دشپی زب تالا ووٹ در کم زتانا خز عالم ممبر صوبائی تا قومی تا ہیچ نو آئے آئے بے نظیر دا ظلم آئے بے نظیر دا بے نظیر غریب دا کے ظلم ہے انو جس نے بٹھایا ظلم انہ دے پا دی خبرہ پوئے گئی کہ نک خدا امنا پوئے امرکا پا دی خبرہ پوئے گئی چھ ظلم دا چا دے چھ چا غا کے نو لے دا نو ظلم دا ممبر دے کہ ظلم دا غی غریب دے آخو خزا دا پس پوئے گی نا خپل مردہ او یا گھنٹی دا غی پا جہداد کے ریل گاڑے چلی گی نو دا بادشاہ خزا دا غب ہوئی چھ خلق دا لوگی مرشو ہے لوری جی غوری جی خوری کا نا اس بالا مال گو مانڈے کی زر چاہتا ہے مچالا کہ دا خلق دا لوگی مرکی گی دا گوری نا چاہ وقی زورن دی ور شو خورا کا نا اگر تا دا پتہ نہیں جی دا غب پیسو کی گی او خدا خبر زاری گڑی زورن کری دی کچھ بلا دا یا مڑی گڑی دی تا سو پوشوئی دا غب پیسو کی گی دا اگر تا پتہ نہیں زکا چاہ مالداری اگر دا پیسو دا غستو خون چرے نہیں غستے تا سو پوشوئی نوز عزیزانو عرض میں داو چی چا دے سٹیج تا رسولی ای نیسی باغا تغطا بوئے ما سکار دے حکومت سرا حکومت چچا جوڑ کرے دے زب آغا رانی سم ما جوڑ کرے ممبر دے زب دے رانی سم دا ممبر کار دے چی دے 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 زینا حکومت رونی سی پیسم لے کی ما پہ خبر پوئے گئی سم شی سم کسبا الیکشن شو بیا با مو گورم ما چکم ممبر پر حق کی تقریر کرے دے دا سی با مدلا سعود رولو ما چکم ممبر لے تقریر کرے غاڑو خدا پاس کرے نہ دے دا شکر دے کینی اغت خبیص سر با میت سکول چی دا سی با می ادرولو چو درگا پا دی یونیورسٹی کی می دو ادرولیو تیرے کئی کلیمی مال تیرے کئی کلیمی تیرے کلی مالو آئے چی پا مونگ دی خزی پا دری کانی تلاکی چی مونگ با تختو نا
ویل پا مونگ دی خزی پا دری کانی تا تخت بنا ٹک شو دا خدای شان تا گورا مال بیا کلمه تیره کئی چه دا بنویم چه زب داو کم بے نظیر یو پوسٹر چاپ کرے ہو چه ہمارا عزم غربت کا خاتمہ ہے ہمارا عزم کیا ہے غربت کا خاتمہ آج سارا پاکستان غریب غربت کی وجہ سے مر رہا ہے یا نہیں ان کا بیڑا تباہ ہو رہا ہے یا نہیں رستے پہ جاتا جاتا بم کا دھماکہ ہوتا ہے التا سخدے والے ہو گئی التا پا بم کے والی زی لٹوئی ہے ابلان دی مونگ غرق نے کی کوئی شوئے وہ سب پتہ لگی اوہ دلی کا راج امویا کوئی رونے والا نہیں مونگ خود دلی راجگان یو پا مونگ خود سک جڑا والا ہم نشتا پا لاہور کے جکمہ دھماکہ ہو شو آگئی تا خبر حکومت سے اعلانو کو 30,000 روپے مڑے ور کئی اور 10,000 روپے زخمی ور کئی حکومت وقت پہ اعلانو کو 30,000 روپے چکم مرے دے غلط 30,000 لعنت پاگا چا زما زوی او زما رور او زما خزا او زما بچی با پا بم کے والو زی زبا 30,000 روپے علم زما پا اونے پیڑای دے نالتی خدای دے زما کور روان کی چے زبا 30,000 روپے بانے خپل مرے خرسو دا آغا شرم دل قوم دے دا آغا زلیل قوم دے حکومت 30,000 روپے ورکی جے خیر دے کبم کی والد دے خیر دے خیر دے جی شہید شو شہید نہ لم خلینا چو با سمات شہید شو تا سو پوئی شوئی زما عزیزانو نن دا آغا غریبانو سال دے دی ممبرانو تا موالے چے دا بنوے چے میں یہ کروں گا میں شیطان ویلیو عبدالعباد دا پارا تباشو میں یو دا خدا خاصا دا کدہ بل چاشتا یو اللہ دے چا بوئی زو بل سوک دے چھے دا خدای پا مخ کے ہوئی چھے نن پاکستان والے تبا دے ار حکومت چی راشی میں یہ کروں گا میں یہ کروں گا اسپتالے بناوں گا کالیجز بناوں گا پلانے بناوں گا ڈگریاں بناوں گا دا خبر چین نوا کرے چھے میں یہ کروں گا پخپل قانون عملو کو ننورش دا چین نا امریکہ یریگی یریگی تی کنا دیکھو گو رہی پاکستانیانو شرمیدلو دمرا دمرا چینیان دی ہائیوے چی جوڑی گی تا سولا سرک جوڑول ندر زینو چینیان ہم ورطا راوستی لی راوستیم دی کنا دلتا سیبت انجینئرنگ یونیورسٹی سپرنٹنڈن انجینئر ڈنڈن انجینئر کوتکشا انجینئر چیف انجینئر پلانے انجینئر اگے خرلتا اس پناور کا یو ستن نشی جوڑو سپرنٹنڈن انجینئر او چیف انجینئر دے چینو آیا چرا غلی ستا پا مخ کے ملک با کروڑون روپے والی او سرک جوڑائی در تا نن تال سرک جوڑول ندر زی ٹک شو جیاز جوڑول ندر زی سیکل جوڑول ندر زی دے چین نیراوالی لارائی جوڑول ندر زی دلتا یا ڈبلوکونی غنی موٹر رواتی وی دا پاکستان سنبل دی دا رستو نادا سی بوتل بک غنی کنا وی دا پاکستان سنبل دی دا دے انجن دا کم زیدے دا دے پارٹس دا کم زیدے پاک سے جاپان نہ رو گوڑی دوی پی ڈیبریٹیٹ کی وہی دا پاکستانی سنبھل دے یعنی دم را غول امریکی کری اتا پی دا پاسا کینے ٹوہی گی چی دا سوٹا ما کرے دا دا سوٹا ما کرے دا تا او سپوری پا دی 50 کال کسا کری دی دیکھو گورا تا سر یوز اندو آزاد شوئے ہو اگا اندوان چی تاسو بوی چی سل پاپر دا یو لوار دی پختانو بوی سل پاپر دا یو لوار او دا اندو جواب تا کولے شا ورشا سیکل دا خپل جوڑ لارا خپل جوڑا موٹر خپل جوڑ دوائیان خپل جوڑ جازون خپل جوڑ بحری بیڑا خپل جوڑا کپڑے خپل جوڑے دا ہندوستان پا پارلیمنٹ کے دا ارشاد را سراو دا دے ناستے دا ہندوستان پا پارلیمنٹ کے طول پارلیمنٹ دا گوی ناستو قسم پا خدای دے کہ دا طول پارلیمنٹ جامع دا زر روپو جوڑا نوا دا زر روپو جامع طولو نوا اغسط دا ململ کمی سونا اچوتے ہوندے او اگا دا دونی مو پیسو ٹو پانائیں دا پسروے او دا پارلیمنٹو دا 90 کروڑ دنیا پارلیمنٹو فیئٹ موٹر اگی خپلی جوڑ کری دی وزیراعظم دا انڈیا پا فیئٹ موٹر کی گرزی وزیراعظم دلتا وزیراعظم لہو گورا چھ کم موٹر را گلے دے صدر لہو گورا یو بلا بلا را گلے دے لینکوزر ورتا ہوئی لینکوزر پی جنے لینکوزر آگا چھ لہو گوری ادھے کم جائے نرائے ہوئی تا تاو سا پوری کڑی سے دی کڑی دی سے دی چین تا نرستو آزاد شوے دے نن خود کفیل دے اندوستان تا سارا آزاد دے نن خود کفیل دے نور ملکونا دا دنیا ہوگا تب ٹول عمر
خراڑ امریکے خدے دے بخا تو خواب میں خراڑ لندن برطانیے ملک الزبت خدے پاک دے ڈیرہ ڈیرہ خوش آلکا تو لے مرم خیرون اوختی بھی خیر خوارو تاسو غل خوارو منٹونی اے ملوانے دادا خار خلقوی اے ملوانے وظیفہ خور جڑن اے خیرات خور جڑن ساڑی خیراتاں کھاندن تو امریکے دا خیرات خور نہیں گئے گون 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 ستا ہوئی کنو کہن دن پشتو ترجمہ کر غلطا غلطا دوی گون ہوئی گون تو بھی کھانے تے میں بھی کھانا تو چمچ نال کھانے تے میں انگلی نال چکنا خدا امریکی غل دی تے پکا شوگا اخرے ازے پا گوتے ہو سٹما تا خیرات خور نہیں زما عزیزانو ہوش ہو کئی سوچ ہو کئی ارشاد ما ته ویچه سیرت باندې تقریر وکا مال ډاکټر ته چې څوک ورشي کنه ډاکټر ته هغه چې پنه بزلاس کی دي نو داسې نه کوي چې خوږیږي سر او داروی د خپو کوي داسې کوي ډاکټر ها چې کوم ځای خوږیږي هغه علاج به کوي کنه دې وخت کې د دې قوم دغه ځایونه خوږېده چې دا کوم ما بیان کړ زما په دې خبره پوهېږي او زم در سره یم ما تاسو تړم بیٹھ کے کرو چې بغیرت قوم د امام کدی غیرتی نہیں ہو سکدا میں تواڈے نال ہاں جڑی مرداری ہے تواڈے سی میں اگے ہاں ٹھیک ہے اس مولانا عبد المجید ندیم شاہ صاحب تشریف روڑو او ما خو تقریر مغت کو حالانکہ زه بیمار ہم داروں بے تقریر دے پی خبر کے چې ما په اخلاص کو خدای دې تاسو ته خو رز در کی او دا دعا په اخلاص وکي د ربیع الاول میاشتا چې یا الله زمونږ د ملک ته د کافرو د ملکونو نه نجات ورکا خدای زمونږ ملک کې داسې اسباب پیدا کا چې مونږ د کافرو ملکونو نه بے نیاز شو یا الله اوږی خیو تگی خیو بربند خیو خو یا الله کافر ملک ته محتاج خنی الله دې ملک په خپل قدرت کامله سره داسې اسباب جوړ کی چې څنګه انګریز د دې ملک نه تلی اوس دا بله درته وویه بلې خبرې ته سوچ راغلی دی پېښور د سیکانو ډک شو ډک شو که نه هغه دوکانونه یې بیا ونیوی چې کومه داسې کشته پټکي والی دي هغه ورځ په بالا ماڼه تېرېده واده و پکې په سیکانو کې نو په ډیکسن کې دوپړه یې میخې وې او د دوی یو پخوانی لو بدا ده نو ادوپای بغا گیده و تک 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 پا بالا مانای تیره ده و سیکان مونگ پا مخ کی گڑه ده بیا در بانده را لکه خیلی خپکی گئی ما تجارت در نه لارو حیا در نه لارا شرم در نه لارو غیرت در نه لارو بس وقتی طور ده سارو رونه یو مونگا پا خور که چیسی ای ویخ رو که نیخ پیو غزو سملو مولانا عبدالقادر آزاد آزاد دا مانا چې دا هر سن آزاد دی لیډی ډیانې ته لوپټه دی ور په سره یي بې نظیرې سره دی ناستي ورته هینګې هینګې کیږي ما چې دا لاور شاهي مسجد خدای خبر په آرامو جوړ دی که څه بلا دی چې دې ته چېرته بزرګ غوندې امام خدای نه دی ورکړی تاسو خیال راغی دی نو عزیزانو عرض مې دا و چې ما هغه خلق لیدلی دي که د رحمان بابا کیسه درته وکم اگه وی 315 سال بعد ما پا قبر کی اولی دو دا سی پروت تے لکا اس تیگی خی 315 سال بعد او دا شیر میں ہوئے چه تر قیامت بسابت لاحت کی پروت وی تر قیامت بسابت لاحت کی پروت وی چه سوکیون کاندی پلار دا درویشانو چه پیو قدم تر عرش پوری رسی مالی دل دے رفتار د درویشانو پارچا چې د غضب لنده کی خخا خطا ندرومی گزار د درویشانو درس دیوان د رحمان زار تر دی غزل شا چې بیان یکړو کردار د درویشانو دا سړی دا څه وایي عاشق دی که نه په نشی عاشق دی او په چا عاشق دی معشوقی ته وایي کم کلام چې زه بېتا له چا سره وکړم کم کلام چې زه بېتا له چا سره وکړم سلطوبې دي په هغې کلام زما
تانا بغیر چه بلچا سر خبر ہو کما نپاغی میں سل توبی یعنی دا محبوب نا بغیر بلچا سر خبر ہو نم توبہ ہو بس نن لوی محبوب پا دے کائنات کے خویا خدای دے او یا جناب محمد رسول اللہ قبل سکشتا عاشقی کی سڑے پچشی پا حسن پچشی حسن چتا ہوئی تو ہم عاشقی پچشی عاشقی حسن چتا ہوئی خستوالی تا ولی یری گئی دوانی مرک شئی حسن وی خستوالی تا نو دا اللہ نزیاد خستا چوکشتا قرآن کی خدای ویلگی سبغت اللہ ومن احسن من اللہ سبغا دا اللہ نزیاد خستا چوک دے خدای پا خپلا وی مجنون یا ورز دا شپے ناستے نو خدای تا فریاد کئی چے یک شب مجنون بخیل ودگاه راز گفت اے پروردگار بے نیاز اے بے نیاز خدا ہے از چرا نامم تو مجنون کردئی عشق لیلا با دلم چون کردئی خدا ہے دا زمان آمد دی مجنون ولی خدا او دا لیلا عشق دی ولی زمان پڑھ کیا چولے دے غیبی آواز قسم پا خدای دے چی عاشقانو سر دشپے دا خدای خبری کی گی پا نیم اشپک دشپے دا خدای خبری ور سر کی گی نن تا دا چارو رو تا سر خوکت تا سلدار خی خبریو کی زمانگ دا اپریدی دی اپریدی زا اپریدی مسلنا سی ما اپریدی وہ آئی ٹول اپریدی افریدی افرید تا سر کی دیو دا دا غی اولاد دے زا سلنا اپریدی